Ila funde vichakka kana. مشكلة ده دينا مشكلة ده ويمشي هيوصل وقال تبرك ده بخياوالي نرزي نتويقم چه كاروباري نشتا كسنگا ويمشي بخياوال نرليگي او ده دبال طول دوكان دارن تكا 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 اي چه خبره ده ويش رورا لخير سنه بس نخيطه ده كي او زما كرزان ره كي ورو پايسي راكا دهواره يو پايسي راكا كچلو پايسي راكا وين شو محمودة؟ محمودة؟ شو شايني لالا؟ هذا ده رغلا وين شو محمودة؟ وين شو تيز دلت الرجل اللي خير سرع؟ لالا شو اللي خير ده؟ وين شو ادم خان خوبا تليفون كورتا نيرا كده؟ لا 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 دروس خو تلفون نه دای کړه که ورشه وانس سر خو یې تلفون راوړل له خیر سره چې دوه خبرې ورسره وکما لا لا تلفون می په جیب کې دی ای وایم چې وشه دا کپړې ما ته کم کنه ولې تلفون په جیب کې ګرځي او کورې کې نور کې دی لا لا نور کې چې خورای دی خزر کا ورته وای چې بس نو دا تلفون له خیر سره بس ما ته راکړه چې ورسره خبرې وکړم لا ورته کیمیکا بچې څنګه خې جوړې په خیر وایم چې ګورې وایم چې ګورې خېری مې زړه ته راشي وایم چې دغه بس خېرې درته او کنه نو تلیفون نه کوې کنه وایم چې تلیفون نه کوې داسې وکړه کنه چې بس دا زموږ دروازه ده کنه بس نو دغه خلکو سوری کړه له خیر سره لالا لګي ورو خبري کوه دا ښه بچه و ام دغه څه خبره ده کنه بس نو دکاندار راځي له خیر سره وای چې خېټه مره بیا بس دې ورو پیسې نه راکوي پنځه دقیقې چې تېرې شي بل راشي وای چې دې غواړې پیسې راکوم چې ګورې پیسې ښې ډېرې راولېږه له خیر سره ای لالا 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 ټول کلی دې را خبر کړه لږ ورو غږېږه په دې تلیفون کې وایم چې ګوره بس نورې خبرې پرېږده وایم چې او د ګلداد پنځه زره روپۍ دې له خیر سره اله دا بس هره ورځ دروازه ټکوي اته زره روپۍ دې هغې دي وایي چې پیسې را ولېږه بس نو په خبرو باندې نه پوهېږم ټول کلی دې را خبر خبرې مه کوه کنه لږ ورو خبرې کوه کنه نو داسې هم څوک کوي ښه بس نو دا ووایه له خیر سره چې ته مشر یې او کسې ته وایم چې زه تجربه کار یم او کته ته له خیر سره وایم چې زه هوښیار یم او کته ته ښه چې زه هوښیار یم ګورې او دومره جګ جګ غرونه او دا سمندرونه او دا درې زره او درې سوه کیلومتره فاصله او بیا دا وړوکی تلیفون چې جګ جګ ونه غږېږي وایم چې څوک زما غږ اوري نو تا دې بلا ووایي چې زما غږ هلته ورسېږي